زما قاتل پر رڼا ورځ لکه پیری غیب شي زما قاتل پر رڼا ورځ لکه پیری غیب شي ما ته د قام په واکدارانو کې څه چل ښکاري د باجوړ د برنګ غیرتي ولس دلته سپینګیري مشران ناست دي ننګیالي ځوانان ناست دي زه خو د برنګ سره زما تعلق نشته دی زه د چارسدي مخوت منخیل یم او ډېر مخکې له دې ځینه هلته مایګریټ شوي وو خو دلته مشرانو خبرې وکړلې چې دلته دا خلک راځي او زما په وطن کې بدامني جوړوي او بیا چې زه ترې پوښتنه وکړمه وایي دا د افغانستان نه راغلی ګرانو ملګرو دا تارونه خو دوی اوس راښکل په 1993 کې فقیر محمد صوفي محمد دې خاورې ته رالل د افغانستان سره لینک وو د باجوړ اصیل بچی مولانا خانزیب د خوله وینا ده چې دلته زموږ د افغانستان سره 23 لارې دي په هغه وخت کې نه طالب راتلو نه ترهګر راتلو نه بدامني وه دا پاس د کیمور دا غرونه دي دلته به موږ یو چیلۍ ولیږله او دا به دوه سرې راتله دا سیمه دومره پرامنه وه خو دا خلک دلته رالل اول یې زموږ اقتصاد په دې پښتنو وینې توی کړلې په 2009 اتم کې تاسو دا حالات لیدلي وو اوس زموږ وسایل وړي مخ دی باجوړ د شتمنو خاوره ده مولانا خانزیب په خپل کتاب کې لیکي چې دلته د دنیا زمرود دي دلته نفرایت دي دلته لیتیم دي دا چل هغه لیتیم ته دی دلته دې غرونو ته طالب راوستی دی که نورې ډلې راوستي دي دا دې خلکو راوستي دي او زمونږ خو د خوشقسمتۍ او د خوشحالۍ خبره دا ده چې هر څنګه حالات که راتلل که په پښتونخوا وطن کې راتلل د هغه وزیرستان نه ونیسه تر د سواته پورې خو دا برنګ نرنګ دا د عثمان خیل او غیرتي عثمان خیل پکې اوسېدل چې دلته به نه دهشتګرد ډله راتله او نه به دلته د دوی ملیټري ادارې راتللې دا بنیادي چل زموږ وسایلو ته دی د پښتونخوا وطن د برنګ دا ځوانان بیداره شوي دي روزو به دا خاوره زموږ ده هغه شاعر وایي امن به راشي دا برباد وطن به خدای آباد کړي نیکه مې پلار ته پلار مې ما ته ما بچو ته ویل نو موږ به بچو ته نه پرېږدو دا کارونه به موږ په خپل سر کوو دا وطن زموږ دی دا خاوره زموږ ده د ریحانزیب غوندې ځوانان دلته شهید شوي دي د مولانا خانزیب غوندې سپېڅلي مشران چې د وزیرستان په هغه سر کې په جنوبي پښتونخوا کې په نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک پیژني هغه د دې خاورې د امن دپاره شهیدان شوي دي نو دا امن به دلته راځي که امن وو دا بازارونه به زموږ بیا هم دلته به تجارت کېږي د پښتونخوا وطن نه به خلک په دې شعر اجازت غواړم چې د ظلم تور نظام که د مغل وي که د بل وي بابا ترې نه باغي و زما ترې بغاوت دی